In the name of Allah, the most gracious, the most merciful. Assalamu alaikum. Nanba munga electrocardiography ya kam ta chi mung ECG wayu aga bas dakau aw da age bara ke bas ta suta khabre ko electrocardiography se bhi mah ki padi dreu tako ke electrocardiography electrocardiograph aw electrocardiogram دیکھ ڈفرینس وایو دیکھ معمولی شانتے ڈفرینس تے چاغا پا الفاظو کے الٹا پلٹا لگی اصل میں الیکٹرو کارڈیوگرافی چی دے دا ٹیکنیکس تھی کم ٹیکنیکس چی مونگ یوز کو چی دا ہٹ دا ایکٹیویٹیز پہ یو کاغذ باندھے دا وے آف فارم کی راولو نو دی ٹیکنیک تو مونگ سو الیکٹرو کارڈیوگرافی الیکٹرو کارڈیوگراف فسط وایو دا با آغا میڈیکل ڈیوائس تھے کم تو چی سی جی مشین وایو چی آغا مونگ تو الیکٹریکل ایکٹیویٹیز آف دا ہٹ پہ وہ کاغذ نوٹ کئی نو آگا مشین تا الیکٹرو کارڈیوگراف ہوئیو او الیکٹرو کارڈیوگرام سے شیئر دے گرام دا آگا پیپر دے منکی اصل کی سی جی سے توائیو او مریض سر چکم ای سی جی آگا خاص پیپر چی دا الیکٹرو کارڈیوگرام دے نو دے دریوارو کے بدا ڈیفرنس یاد لرے چو ٹکنیک یوز فار دا ریکارڈنگ آف دا الیکٹریکل ایکٹیویٹیز آف دا ہارٹ الیکٹرو کارڈیوگرافی از اے میڈیکل ڈیوائس یوزڈ فار دا ریکارڈنگ آف الیکٹریکل ایکٹیویٹیز آف دا ہارٹ الیکٹرو کارڈیوگرام جس کو ای سی جی او یو تو ای کے جی ہوئی دا ایکٹیویٹیز آف دا ہارٹ گرافیکلی ریپرزینٹیڈ اپان اسپیشلائز پیپر پہ خاص اسپیشلائز پیپر سر وندے پیپر بمتا سو لی دلے دا ای سی جی آگا آگا پیپر چلے چھ پاگے بندے کل دا الیکٹریکل ایکٹیویٹیز دا ہارٹ چکم آٹومیٹک پل بجلی پیدا کی اور کنٹریکشن کی اور ٹول پاگے دا پاس دا ویو فارم کی راشی تو دیتا مونگ الیکٹرو کارڈیوگرام وایو وز دا کم پیپر چلے اسپیشلائز دیتا ای سی جی پیپر ہوئی اور دے بارہ کی بس خبریں خام خاتا سو یاد لرائی ای سی جی پیپر کتا سو گو رہے اور دنیز دین پہ غور ہو گو رہے نو دے کی دو خانی دی یو تا مونگ لارج باکس ہوئی دا سی غٹ غٹ باکس ہونے دی لکھ دا ریڈ کلر چکاری پدی لارج باکس کے دا سے 25 سمال باکس تھی خدا لین تھی سو برابر دا دا 5 1 2 3 4 5 5 سمال باکس تھی دی دا دا یو لارج باکس برابر دا دا خبر آپ کی یاد لرائی نوریم سے خبری دی چی یاد ہوئی با یعنی کتا 300 لارج باکسو نا واخ لے 300 نو دا با دا یو منٹ برابری یعنی مشین کو تالا پہ 300 لارج باکس باندھے سے ایکٹیویٹیز رکڑی کنا نو دا دا ہٹ ایکٹیویٹیز دا سمر وقت ایکٹیویٹیز دا یو منٹ کدا مونگا ون منٹ دا سو برابر دے 60 سیکنڈ نو کمونگ پنزہ لارج باکس واخلو دا پہ یو سیکنڈ برابری یعنی پہ یو سیکنڈ کے بعد دا دی مشین نا سو لارج باکس تیرے گی پنزہ لارج باکس یو لارج باکس دا 0.2 سیکنڈ برابر دے او یو لارج باکس مونگ ویلے چھے دا 5 سمال باکس برابر دے نو دا چھے 5 ڈیوائیڈ کو دا 0.2 نو سب تی رازی یو سمال باکس پر دوم را ٹیم برابر رازی 0.04 نو دا بتا سو ایم سی کیوز لخام خایا دا وی بیا دا لائن پاکی خام خایا دا چھے 1 لارج باکس is equal to 5 سمال باکس is equal to 0.2 سیکنڈ is equal to 5 millimeter is equal to 0.5 millivolt kada yo see the line diyat kada baki tolti pakhpala malumi yaad si yaad ka 300 large box the 60 second barabar de ya 300 large box do yo minute barabar de no da chi ta tayadi no tab ecg interpret kai chi da normal da kana da tabagi ki wai chi da wave pa sumra box nu ke jod shwe da gena tab ya time malum hai ko ta doctor hai د دې سب پرنسپلز دی هغه پرنسپل څه دی یعنی په دې ای سی جی کې موږ وی چې سب کې د سی ویو جوړیږي سب کې لاندې طرف ته جوړیږي دا چې کله جوړیږي نو دا وی سب پرنسپل دی یعنی پوزیټیو ډیفلیکشن به کله کې پوزیټیو ډیفلیکشن دی ته وی چې دا ای سی جی مشین به پوزیټیو طرف ته ډیفلیکشن کوي نو الته په پیپر ته تاسو ښکاری دا ویو دا آئسو الیکٹرک لائن نہ دی سی دا لائن نہ برتا برخکاری او نیگیٹیو ڈیفلیکشن برتا لان دی طرف تخکاری نو پازیٹیو ڈیفلیکشن ولی کی گی او نیگیٹیو ڈیفلیکشن ولی کی گی دا غی وجہ دا پازیٹیو با علا کی گی کدا اوور آل کرن چی دا پازیٹیو ٹرمینل طرف تزی دا ٹرمینل دا کم زین را لی اصل کی خو 12 لیڈ ای سی جی سسٹم دے ہو مونگا دو لیڈو نے ستار سمجھا ولو دا پارا واغستو یو پازیٹیو یو نیگیٹیو نو کو اوورال کرنٹ ستا پازیٹیو طرف ترازی پازیٹیو ٹرمینل تا نو التبا گلوانو میٹر سخی ای سی جی مشین بتاتا سخی
پازیټیو ډیفلیکشن نو دا ویو په بر راځي او کله اوورال کرنٹ اویزی د پازیټیو نه اویزی نو بیا به دا مونږ ته څه ښیي نیگیټیو ډیفلیکشن به ښیي دا پرنسپل به یاد لري بل به په دې کې درې نور ټرم یاد لري چې ویو څه ته وایي سیګمنټ څه ته وایي انټرول څه ته وایي ویو خو سمپلی دا پیټرن دی په دې ای سی جی پیپر د پاسه چې دا پیټرن راغی ښکته بره دا ویوز دي سیگمنٹ بس ته وایو سیگمنٹ دی آئسو الیکٹرک لائن ته وایي دا سیده کوم لائنونه چې دي که نه لکه دلته دا پی کی یو دی او دلته دا ایس ٹی دا سیگمنٹ دی آئسو الیکٹرک لائن سه دی سیگمنٹ او انټرول بس ته وایي هغه مونږ کمبینیشن آف ویو اینڈ سیگمنٹ ته وایو چې دوه یا دوه نه سیوا ویو یا سیگمنٹ پکې یو ځای شي نو مونږ وایو دا انټرول دی لکه دلته پی کی یو یا کلینیکلی ته پی آر انټرول وایي نو پی کیو انٹرول څه شی دی دا پی ویو دی پکې او دا آئسو الیکٹرک لائن دی پکې د دې دې کمبینیشن ته مونږ انټرول وایو کو په دې پوه شوې نو اوس په پریکټیکلی مونږ دا وایو بیا به تاته ډېر زیات اسان شي د دې ویډیو نه مخکې کومه ویډیو چې مونږ په کنډکشن سیستم آف د هارت کړې وه هغه خامخا تاسو لکاته دي ځکه چې هغه ووایئ نو بیا به تاسو ته پته لګي چې کنډکشن سیستم آف د هارت څنګه دی مونږ وی ایس اے نوډ دی د ایس اے نوډ نه کرنٹ راوځي اړومبی به کوم ځای ته ځي دې برني چیمبرو ته به ځي دا کوم چیمبر دی ایټریم ایټریم ته اړومبی رالو د ایټریم نه دا کرنٹ چې څنګه دی ایټریم ته ورسېدو نو ایټریم به څه کوي کنٹریکشن به کوي چې ایټریم کنٹریکشن کوي نو دا ایټریم کنٹریکشن تا ته په دې پیپر د پاسه د پی ویو په شکل کې راځي پی ته وګوره دا پازیټیو ډیفلیکشن دی د آئسو الیکٹرک لائن نه بره دی بره ځکه دی چې که مونږ د دې ټولو ویو یو کمباین ویکټر واخلو نو د دې ډایریکشن کوم طرف ته دی ټول د پازیټیو ټرمینل چې پازیټیو ټرمینل ته مونږ پرنسپلس کې وی چې دا به پازیټیو ډیفلیکشن کوي بیا چې کله دا کرنٹ راورسی کم ځای ته اے وی نوٹ تا نو په اے وی نوٹ کې د لګ ټیم د پاره دا رکاویږي ځکه رکاویږي کدا رکاو نشي نو هارت په بیا په یو ځای پمپنګ کوي دا پاسنی چیمبر او دا لاندینی نو وینه به مکس کیږي فائدہ نه کوي نو دا لګ شانتي رکاویږي قدرتي طور نو چې دلته لګ رکاو شي نو تا ته په ای سی جی پیپر دا رس په شکل کې راشي د آئسو الیکٹرک لائن آئسو الیکٹرک لائن ځکه جوړ شو چې نیٹ گین یا نیٹ چارج یا الیکٹریکل ایکٹیویٹی نشته په دې ځای کې نو دا تا ته داسې ښیي بیا به څه کیږي د دې نه بعد کې به دا چارج بنډل آف حس ته راځي صرف د بنډل آف حس په ذریعه به دا لاندې راځي د بل ځای په ذریعه نشي راتلی دی وینټریکل ته ولې په دې کې دلته یو فایبرس اینولس دا ماده چې تاسو ته ښکاري دا فایبر دا فایبرس اینولس ته او دا کېده نو دا کنډکشن نه کراوي دا انسولیټر دا صرف کرنٹ پا په دې بنډل آف حس کې لاندې راځي نو چې لاندې راشي بیا دوه بنډل برانچز دي لیفټ او رائټ دلته تا ته دا خبره یادولې چې لیفټ والا بنډل برانچ دی هغه به چاله کرنٹ ورکوي یعنی کنډکشن به چاته کوي هغه به دې انټر وینټریکولر سپټم دلته چې کومه پرده ده د دواړو وینټریکل منځ کې هغې له به کرنٹ څوک ورکوي هغې له صرف لفټ بنډل برانچ ورکوي نو لفټ بنډل برانچ دې ته کرنٹ ورکوي که مونږ د دې یو ویکټر واخلو نو دا به اوے فرام د پازیټیو وي دا به دې طرف ته راځي نیگیټیو طرف ته نو دا دلته مونږ ته د کیو ویو په فارم کې ښکاري یعنی نیگیټیو ډیفلیکشن دی دا بیا به چاله راځي بیا به آر ویو جوړیږي د دې نه پس دا غټ آر ویو دا آر ویو ولې جوړ شو دا ځکه جوړ شو چې دا مین ماس آف دا هارت چې کوم دی دا بیس دا اپیکس نو دې ته به دې څه کوي کرنٹ ورکوي نو که دې ته کرنٹ ورکوي نو ډیر ماس دې طرف ته دی لفټ سایډ ته او دې طرف ته لګ دی نو که مونږ د دې یو کمباین ویکټر واخلو کنه هغه به پازیټیو ټرمینل طرف ته چې پازیټیو وي نو دا به مونږ له پازیټیو ډیفلیکشن راکوي د آر ویو په شکل کې بیا به د دې نه پس کیږي د باقي وینټریکل ته هم کنډکشن کوي نو چې باقي ته هم د باقی مسل چې دی د دې وینټریکل دا سټیمولیټ کوي نو کرنٹ په کوم طرف ته راځي ټوړ دا که یو ویکټر وایلو که نه ټوړ نیگیټیو نو دلته مونږ ته د ایس ویو په شکل کې لاندې طرف ته راځي نیگیټیو ډیفلیکشن دې ځای باندې بستا د دې کنټریکشن پوره شي دې ته ته بل نوم څه وایي کیو آر ایس کمپلیکس یعنی دا کیو آر ایس ما ته جدا جدا مووی چې د دې ویو څه مطلب دی خو دا تا ته کیو آر ایس کمپلیکس شو کوي
یعنی کیو آر ایس کمپلیکس تا وینٹریکولر کنٹریکشن دے دا چکل وینٹریکولر کنٹریکشن شی نو لک ٹیم دا پارا دا وقپا کئی شی دا کمپلیٹ شی سنگا نو آغی دوران کی تا تا دا ایسو الیکٹرک لائن دا ایس ٹی سیگمنٹ تا تا پا نظر رازی پا ای سی جی کے دا دین بعد کے ابھی ایسا کئی دا ہٹ پا واپس ری پولرائز کی گی یعنی دے بوس ریلیکس کی گی ڈائسٹلی پہ کی گی نو چی دے ریلیکس کی گی نو واپس پر ری پولرائز کی دا وس ڈی پولرائز شو دار سو واپس پر ری پولرائز کی چی ری پولرائز کی نو کم چارجز چی دا باہر دنن تلی او دا دننی باہر رغلی او واپس پل زیل زی نو چی واپس پل زیل زی دا الٹا طرف نزی یعنی کتو وای چی دا یو سیل دے دا یو سیل شو او دی سیل کی نارملی پازیٹیو باہری او نیگیٹیو دا سی دنن ہے نو چې کله دلته سټیمولس راغی ډسټربنس یې وکړو نو دا پازیټیو داسې دننه راغی داسې او دا نیګیټیو بهر راغی داسې نیګیټیو بهر راغی نو موږ دا په دې ډایرکشن کې ډی پولرایز شو دا نیګیټیو دی دا پازیټیو دی نو ګورئ دا پازیټیو طرف ته راته نو پازیټیو ډیفلیکشن یې ښودو اوس چې کله ری پولرایزیشن کیږي نو دا چارجونه به واپس کیږي خو یاد لرئ دا به د دې اخیری سر نه واپس کیږي نو یعنی دا به نیګیټیو شي بیا به دا نیگیٹیو شی بیا به دا نیگیٹیو شی داسی او بهر بوتا پازیٹیو شی نو دا نیگیٹیو چارج به ټوړ د نیگیٹیو زی یعنی کله چې نیگیٹیو چارج واپس نیگیٹیو طرف ته زی نو دا موږ له بیا پازیٹیو ډیفلیکشن راکې د دې نه یادوي چې په میتس کې موږ وایو چې نیگیٹیو د نیگیٹیو سره ملټیپلای شي نو موږ له پازیٹیو راکې نو دلته موږ کله چې دا نیگیٹیو چارج د ریپولرایزیشن دا نیگیٹیو چارج نیگیٹیو طرف ته زی نو دلته موږ له پازیټیو ډیفلیکشن راکې او هغه د ټی ویو په شکل کې نو اوس تاسو پیژندو چې دا پی کیو آر ایس ټی کم الفابیت چې دی دا موږ ته د ویو ریپرزینټ کوي او دا هغه ویو موږ ته په هټ کې پته ولګېدا چې د پی ویو مطلب دا دی چې دا ایټریل کنټریکشن شو بیا د دې مطلب دا دی چې دلته لږ ډیلی شو د پی کیو سیګمنټ بیا د آر مطلب د آر نه مخکې دلته کمی او د کیو د کیو مطلب سو چې دای دی سپټم له کرنٹ ورکو کنډکشن سټیمولیټی کو بیا د آر مطلب دا چې د مین ماس اف دا وینټریکل او د ایس مطلب سو د ایس مطلب دا چې دا ریمیننګ پارت چې دی بیس اف دا هارت چې کم دی دی ریمیننګ تا کرنٹ ورکو یا سټیمولیټ کو بیا د دی ایس ټی سیگمنٹ مطلب سو چې دا هارت لک شانتی ریپولرائز کېدو ته تیاریږي او لږ وخت پچې کې هغه دادا او ټي ویو چې دی هغه ریپولرایزیشن اف د وینټریکل دی یعنی ټي ویو تا ته ښیي چې ډایسټالیک اف د هارت یا د وینټریکل دا ټي تا ته ښیي او د دې نه خوا بیا دوباره بل بیټ شروع کیږي دا کمپلیټ یو بیټو پی کیو آر ایس ټی دا کمپلیټ یو هارت بیټو ای سی جی موږ نن تاسو ته خو دا د دې درې مین بنیادی ٹرمس یو الیکٹروکارڈیوگرافی الیکٹروکارڈیوگراف او گرام گرام دا یاد چې دا ای سی جی پیپر یا ای کے جی ته وایي هغه ای سی جی چې په پیپر راشي په خاص هغې ته الیکٹروکارڈیوگرام وایو کم ٹیکنیکس چې دې دپاره استعمالیږي هغې ته الیکٹروکارڈیوگرافی وایو او الیکٹروکارڈیوگراف دا مشین نوم دی بیا دې کې موږ س وپیژندو چې یو لارج باکس د فائیو سمال باکس برابر دی او 300 لارج باکس چې دی هغه د یو منټ یا 60 سیکنډ برابر دی دا یې موږ به یو سیکنډ نوم راستې شو 0.2 مو په د یو سمال باکس ټیم تیم راستې شو د دې پرنسپل دا چې پازیټیو ډیفلیکشن به کله کیږي چې کرنٹ پازیټیو پول طرف ته راځي نیگیټیو به کله کیږي چې نیگیټیو هم په یو نه وي موږ وی چې کدا نیگیټیو ټوورډ د نیگیټیو زی دا به پازیټیو ډیفلیکشن ویو سیگمنٹ انٹرول کے منگ ڈفرینس کو چی ویو کو سمپل دا پیٹرن دے دا برا ہو کا تھا سیگمنٹ چیو اگا دا آئیسو الیکٹرک لائن دے او انٹرول چیو دا کمبینیشن دے دا سیگمنٹ او دا ویوز پدی پیپ دا دی منگا پریکٹیکلی پدی ڈراؤ مکڑا چی کلا کرنٹ جنریٹ شی او ٹول ایٹریم تلڑ شی او ایٹریم کنٹریکٹ شی نو دا تا تا دا پی ویو خی بیا موږ ووایو چې دلته لږ ډیلی شي نو هغه دا سیگمنٹ ښایي بیا کرنٹ چې دی نو دا وینٹریکل کنٹریکٹ شي هغه پی کیو آر ایس کمپلیکس سوری کیو آر ایس کمپلیکس دی کیو آر ایس کمپلیکس تا ته څه ښایي وینٹریکولر
سیسټولي بیا آیسو الیکٹرک لائن دی او بیا ٹی تا تا سخی ری پولرائزیشن اپ دا ہارٹ یا وینٹریکل پدی کی ری پولرائزیشن اپ ایٹریم پتہ نہ لگی زکہ چے دای او ویو ډیر غټی نو اگر دی شات پټی کی نو اگر پکی نہ شی ہو دو اگر ډیر سمال لے دی په نسبت دا تا تا نارمل ایکٹیویٹیز اپ دا ہارٹ دی دی سی جی فائدہ سرا پدی د زړه ډیری بیماری دی لکہ مایوکارڈیل انفارکشن ہارٹ فیلئر یا ہارٹ بلاک داغے اندازہ لگو پتہ لگو او دا ہارٹ سے پیتالوجی نمون تو پی سی جی کی پتہ لگی سی جی نے نور ڈیر شی کیلکولیشن کی گی ایون تے ہارٹ ریٹ معلوم ہے بلڈ پریشر تے معلوم ہے او دا مڑی تصدیق تم کہ چی او کس مڑ شی نے بیا بسئی بیا با ٹیٹ یو سی دا یو لائن بئی آئسو الیکٹرک لائن دا برا اوقات دا ویوز بکی بیا نوی ہوپ چې دا به ما تاسو ته سمجھاو کړی د نیکسٹ لیکچر پورې اجازه ترا کوي الله نگہبان.